د غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي وایي چې پښتانه به یو ځای کېږو خدرانه به یو ځای کېږو زه او ته به یو ځای کېږو پښتانه به یو ځای کېږو خدرانه به یو ځای کېږو زه او ته به یو ځای کېږو که یو ځای نه شو ورکېږو که یو ځای نه شو ورکېږو غزل طرف ته راځم لکه رومانس غوندې دی که تاسو اجازت ویسئ وایي چې لا وي خبرې لا یادونه سړی سم خراب کړي لا وي خبرې لا یادونه سړی سم خراب کړي لا خو پیالې وي لا جامونه سړی سم خراب کړي او ځکه یې هر څوک جوختوي خپلې سینې له ګوره ځکه یې هر څوک جوختوي خپلې سینې له ګوره چې لا یې ساز وي لا ترونه سړی سم خراب کړي او وایي چې نښه یې څوک هم په لکونو کې مت نه ورکوي نښه یې څوک هم په لکونو کې مت نه ورکوي لا یې ولی وي لا غرونه سړی سم خراب کړي او ښه قدرمن وي عزتمن وي خو د ښکلو په سر ښه قدرمن وي عزتمن وي خو د ښکلو په سر کوي بهر چاته سوالونه سړی سم خراب کړي او په کار خو دا ده چې پښتون له یو بل وځارېږو په کار خو دا ده چې پښتون له یو بل وځارېږو خو دا کمبختو دا نیتونه سړی سم خراب کړي او مقصد چې او په زړه یوه او په خوله بله درته کړي وصاله په زړه یوه او په خوله بله درته کړي وصاله د بعضو خلکو دا نیتونه سړی سم خراب کړي په اخر کې به درنه په یو شعر باندې اجازه وخلم وایي چې یوازې وخت او زندګي مې خوښه یوازې وخت او زندګي مې خوښه د ستا د کلي ملنګي مې خوښه او د سره جنډۍ د سرو وینو نښه د سره جنډۍ د سرو وینو نښه یار په ایمان بچخني مې خوښه یار په ایمان بچخني مې خوښه ډېره ډېره مننه